په تیر تاریخ باندې تیر 4/2019 باندې کې یو ناش مې لو شو دین محمد وند سالم احمد دا ماجر دی ودته چې اکبر خان کله ولی باغ سره دلته کې پاتې کیږي او د لرګو کاروبار کوي نو ظاهره ده چېرا هغه ډېر بې درده سره چې دی لکه وژل شوی په چړو باندې دی او ویشتې شوی مو دا موټر سایکل ورسره و نو کسان وي چېر دې سره د اوبرې پیسې وي او هغه پیسې دې مې اخیستې دي او په دې وجه یې وژلې دی پولیس موکیلې لاړ او هغه مړی چې دی اوچت شو هغه چې ښه څه تقاضې وي د هغه څه خدمت او کاغذي کاروایي هغه برابر شوه بیا وروسته اطلاع ملو شو چې هغه مړی چې دی په دې ګل آباد چوک کې چې دی لکه یخې دی او هغې وي چې موږ له ملزمان خدای شته زه ولله پخپله رالمه او ما خلکو ته ویل چې وجه سره هغې وي چې یاره موږ له ملزمان په کار دي چې یاره لکه ډېر ظلم شوی دی نه ظلم شوی دی کار څه شوی دی ما یې ماته خو یو کیس انټریس وښیه د 400 یا د خانمۍ خاص کر یو کیس راته انټریس وښیه نو موږ به تاسو بیا را مړی مو چته وی خو دوره خو پولیس له موقع ورکړه چې یاره لکه موږ د دوره مقرر ته خپل غم کوو موږ چېرې لکه به دا ټریس کوو جناب ډی پی او صاحب په هغې باندې سخت ایکشن او هدایت یې وکړو چې یاره دا پاره طریقه چې نذیر خان ایس پی صاحب انویسټیګیشن چې یاره دا اوس ټریس کول به غواړي هر یو کیس موږ ځان ته تارګیټ کوو پولیس هغه نه دی چې هغه پولیس پخوانی چې یاره لکه یو کیس پوه شو بیا به چېرې لکه هغه بسته خاموشۍ کې پروت و هر یو سړی په خپل تګ و دو موږ انفارمر کمیټه دی پبلک لیزان موږ سره پوره پوره سورسز دی او هغې باندې موږ کار کوو هغې باندې ایس ایچ او سه بختیار خان ناصر خان چې سوره ټیم و هغې کې دې ته مې تاڼو ته به نه راځي الله پورې کې تر څو پورې دا کیس کې ډېر ټریس آؤټ شوی نه دی او د خندا خبره دا ده چې زه خپل ځاني بیا لاړم دغه مړي دي ځای ته دواله نو دا ملزم چې کوم دی سیف الله خان دا د هغه ګاونډي و دلته هغې له کټونه سمون نو ما هلته کې هسې دا ووي چې یاره دا ملزم کیدی چې مړ چا کړي چا په تاسو کې موجود دی دی ما ته ووي چې تا دا خبر وکړه ما کټ لاس کې زما نه کټ هم کته پرېوته خو چا ته پته خو نه وي پټغل بادشاهي موږ پې چکار شروع کړو موږ رسائی چې ناغه دی سیف الله ته وشوه اول دې موږ را اوس شابلي تفتیش کړو ده راته ټوله خبره تره تېره کړه د دنه موږ تماچم برآمد کړی ده او بیا دا د ده اوښلې د ده په ده باندې خور واده وه قاسم نومېرې ولدي مثل خان د دنه هغه چاړم برآمد ده چې په کومې چړۍ وادي شوې دی وجه داره چېره دوستانه روروړي په کار وي خو دوره ډیپ چېرې تلل نه په کار چې دغه مقتول دین محمد او دا لږ چېرې دا سیف الله خان دا دواړه دوستان وو ګاونډیان وو یو بل سره به یې تګ را تګ وو نو نورې خبرې چېرې هغه زه آپ د ریکارډ ساتم ځکه چې لکه بعضی خبره چې لکه د پښتو سره هغه شان نه ساتي خو دې دا وایي چې لکه زما کورواله وو هغه چېرې لکه یا ټیله ورکړې وه یا خوکړې وه او هغه هسپتال ته لاړه او هسپتال کې د هغې بیا ډېتو شو وفات شوه خو ما ته هغې دا ویلي وو چې را ماته چېرې لکه ده ټیله راکړې ده یا زه یم چې کوم کیس وو چې رپورټ یې کنه چې رپورټ یې کړي انشاءالله ته به پېر غم نم بچي او کار به دې هم صحیح کېږي دی هغه رپورټ کړی نه وه دی بیا ولګېد چېرې لکه دغه خو زموږ ځای شو اوس په چېرې لکه خامخا دا موږ وژنو او ده سره خو دغه تعلق و ریلیشن وو په دغه بانا په دغه تعلق دی دلته کې بوتلې دی ماسخوتن دا موټر سایکل هلته ودرولی دی او بس دی وتلته ولاړو په غنمو کې دی ښه پرزول کړی دي د پرزولو نه پاس چېرې لکه دی پرې چړۍ ګزار کړی دی دی اوښې او دی بل چېرې د په ډزو باندې ویشتلې خو زه دا وایم چې کوم دلته په دې روډ باندې ما ته دی دا مړی ایښی او لوډ سپیکر پې تړلی او خطاب یې پې کوو چې پولیس داسې ولس داسې نه لکه موږ خو ستاسو نه وي تاسو زموږ نه تاپه کې ما سره څه مدد وکړو ته خو چې یو وقفه وشوې نو ته پکې به د معاشرې یو فرد ما سره پکې چېرې مدد وکړه راشه ما ته یو لار راکړه یو لین راکړه چې په دې زه روان شم دا نه کې ته په پردی مړی دی په روډ باندې ایښې دی او چغې به وهې او خپل هغه ځان په دې باندې دا دا زیب چاله ده ورکي زیب چې یو وقوع وایي جرم به کېږي جرم د بابا آدم علیه السلام د وخت را روان دی که جرم نه وي پولیس څه کولو جج څه کولو
وکیل سکول او عدالت سکول دا ټول خبرې کړي دا جرم بکیږي دا پښتو بلکې دا دنیا دا خامخا به جرم کیږي چې جرم کیږي پولیس به خپل تګدو کوي به ټیک د لیټ به وي داسې کیس به وي وخت به لي میاشت به لي هفته به لي دوه ورځې به لي درې ورځې به لي خو ټریس کیږي به خامخا او په فرنټ به دې راځي خو تا له خو په کار دا دی چې ته پولیس سره هغه سره ملاتړ جوړ شي که کم سړي سره زیاتې شوي دي چې هغه باندې ته په سینه والا لاس کې دي په سر والا لاس کې دي دا نه چې ته روډ ته راشه او په روډ باندې کېږده او په هغې باندې خبرې کوه نو خدای شته پنځه ګنټې کې دن نه دن نه دا لکه د نه منلو خبره ده یو انټریس داسې کیس چې لکه په هغې باندې کېدی لکه روډ هم بلاک شو په هغې باندې روډ ته کېدې هغې راووتل او چوک کې هم کېښود او په پنځه ګنټې کې دن نه دن نه کېدی لکه زما دی ټیم زموږ د افسرانو د حکم د لاندې د هغې د نگرانۍ د لاندې الله تعالی هغه ټریس کړو دا ملزمان دي دوه دوه ورځې کسټډي ورته مخستې شوې ده او باقاعده په خپلو مدایانو نن په عدالت کې 164 هم کړی دی دعویداري پهم کړې ده خو دا د پولیس په هیپټ شوي دي دا د مدعي په نه دي شوي یار مدعي موږ ته یو سړی خوړلی دی چې مدعي ما ته وښي غوا به هر څوک خوړلی شي او نه دا موږ ټریس کړي دي زما پولیسو موږ په خپل سورسې دو په خپل هغه سینسي خطوطو باندې ټریس کړي دي او په هغې باندې ورته رسوایي کړې ده او په هغې موږ بیا نیولی دي ګرفتار کړي دي بیا په مدعي وروستو چېرې هغه هر څه چې تسلیم کړي دي نن یې په باقاعده 164 عدالت کې کړې ده او دعویداري پهې کړې ده دا موټر سایکل د وکوې نه پر روډ باندې ولاړو دا د شپې په کم په دوه بجې پاغه شپه باندې کړې پولیس ته مې راوښوې دراوستې دي د دې خلکو دام ګیله وه چې مړی پرېښودو او موټر سایکل راوس نه مونږ ته خو د مړي پته نه په مونږ یو وحی نه نازلېږي چې وخت به یو سړي وحی نازلېږي یا په مونږ سره نعوذ بالله د غیب علم نه دغه لیک ته راتله موټر سایکل هلته ولاړو که چېرې دا موټر سایکل نه وي بیا خو آلرډي وي بیا شوکه شوې ده سړي نه پیسې او موټر سایکل واغه سړی ووجو حالانکه شوکه هم نه ده خبره چې سدن هغه ما تاسو ته وی بیانولی نشم هغه چیرې لکه د زنانو د خبرې وي خبره بل شان وه او دی هغه خپل چیرې لکه مقصد کې چیرې لکه کامیاب شو هغه چیرې لکه دغه ځای ته ورسو سره دا چې چل چې ریپورت یو شی ریپورت شي نو خدای شته تل به کچرې لکه هغه دور نقصان خو چې ریپورت لشي پړې ساتي نو بیا به پکې چیرې لکه نقصان مومي جیل ته بمزي وکیل بم نیسي کیس بم کہے راضی نامہ بم کہے پیسے بنور نور نور بن نقصان کی گی رپورٹوں کا یقین و ساتھ کتابہ نے بجر گوشی استابا کا دادر سی ہوشی استابا کا ٹول کی سکتار کے لیے راٹول سی خدا سے چل کے لکا سر سبق ہے پتہ کشپ باندھ دی چلے لکا یوکس نہیں ولے دے کہ داغا کاشف نم دے ولے سبحان اللہ دار و مرزو تت کے لیے دے اغه سره جره موټر سایکل او په موټر سایکل وسره او تماچا وا وسره ایسو وسره 400 کیلو پای کی د شپې په دک د پولیس ا د شپې ام په کوم په 2 بجې یا 2 بجې په تک شپه نه 2 نیمه بجې په دغه شپه باندې ورې شوې دي نو او د مرجونه په منشيات پرېښې کی پیو مو مغرور مو داغینه پولیس نور نه د شپې کی نه نه د ورځې یوه خپل تک دو کی په دې روډ باندې موجوده زدا میسج ورکوم چې کچری چا سره داسې د جرم پېښه یا داسې څه خبره تر وسري مونږ سره شیر کوي ان شاء الله مونږ به باغی کې جری لکه پوره پوره کوشش کوو او پوره پوره کار وکړو او تاسو دا تاسو جری لکه فرض دي چې مونږ سره شیر کوي ځکه تخپل دی داستان ډیوټي د دې جرم وینی او ته جری لکه هغه مونږ سره شیر نه کوي اوب مونږ سره ټیک شیر کوي کني ورځ د اخر بستا لاس یو دا غسړي بګریوانی چې رقم استم تاسو به ویلی او که تاسو ته خپل د موریخ لاس کې د ماخری خان یو انساني او دا ستا پر جوړیږي چې ته یو جرم وینې او ته مونږ ته مخه شیر کې ستا راز به مونږ کې ان شاء الله امانت ساتو دا ایزو مخرسي دا چرسو مخرسي دا رو مرزورې او مونږ دلته سر کې انچارج کړي پزر نبی خان د شپې کې د سره خه پر جوړ کړي او د ډېر پګران نیول سره د تماچی او سره د چرسو سره د ایزو راوستي او نن او جیل کې جمع کو باقی دا ولا کسټډي اورځه خسته نن او جیل کې جمع معلوم سي پر لاده حاج اکبر جان کې لیما زما واړه ماشومان دي درې یو مې ښځه وه او ډېر ښکلی کور مې مزیدار مزدوري به مې کوله بارو او راتلم به دلته یو ماجر دی لوکر وو او هغه سخت ناکار وو بس دا په لار را روانه وه چې ته دې ځان سره دغه کړي د فراخ کله ماشومانو بیماره وه او ده را غورځولې ده په لار کې لاس یې ورچولې دی او دغه ورځ نیمه ماشوم کې پاتې وه بدا چې را پریوتې د دې ځان کور ته را رسولې بل ماشومې دې هغې چغې سورې جوړې کړې دي نو مو ده بیا پرېښودې ده بیا راغلې ده کور ته بیا بېکاره م هسپتال ته یوړه ښځه مې مړه شوله او ماشوم هم مړ شو پکې نو بس بیا ما ده ډېر سوخته چې
چکار لا بلاله مون بم پجړوما اما شمار ته بم کته لوم بم لک پجړوما او کو چیر وته ته وکین استم بم پجړوم چې ما سره سو شو زخه به وسه ډیر زیاته پدری 100 روپیا سره ما خام کار کوما بیا سورزه پکتیری شوی تیری شوی لا شرزه تیری شوی بیا دی دغه شو بیا دی ما سره لاله دخزه په لالچ کې لال را سره بس خلالو بس انت کې مراجر کو بس بل میکم نه چپ سره سره لالو به خو یو وخت به لولې نه دی خو ته لار نه فارې باندې تا بوته او چرته دی بوته دی خو یو وخت به لولې لار ده ها او پاره را سره لالو ها سره لسته ورکړه او پدې لالچ می ورکه ما دل تک خو خزه د مال راوته ده ها ما ته معلوم و چې لکه زل ها نو بدې زمانه مخکې کېده او بس روان به اشپیو اشپیو ها نو بیا د څوک له لوسه نو بس بیا می دغه کو وو وشته بس مړ میکو تماشه جوړ ټول هرات په دریا ځم نشته ها خدا سوخته می وشته تاسو وګورئ په مادری ما شومان پاتې دی وسه اوس را ته پته مې لګی چې په کوم ځای کې وي د کور بیا لوم لاس کاله مې د کور بیا تیر کړل نو کو دا کار بل چا سره وشي به بو سره سلو وکول غواړي ما نوم قاسم خان دی دا مې سیف الله مې وه دی دا خزه چې کومه ده د ما خور و دا ماجر شرمولې و زه ته دغه شان قصه وکړه چې دغه شان ما میره ده او بیا د هسپتال ته یوړل دا خور زمونږ نو هسپتال کې ماشوم مړ پیدا شو دا غي نو پاس بیا وپا شو خورم نو دا غالي بیا دا د لیکرو وخته مړ کړو کوم سره دی او څوک هم دې موږ ته سره دی او تاسو پکې څه کوي نو ما پکې چې جاړه باندې وای دي جاړه وای دي او بیا هم څه کوي موږ هغه ځم پرې کوي دا په 13 تاریخ باندې دا وو شوې دا د دین محمد مقتول چې کوم دی ما خام نه کور نه وته او ټول شپه دې بارو دا رور شهر محمد وای چې زمونږ دا رور ما خام نه کور نه وته او موږ ټول شپه معلوماتو کو موږ ته سپتاونه میګو سار وو بجې دا شهر محمد چې کوم دی خپل رور پتا لا شو تی وو په دې دړه باندې غنم دی سایک تللو په غنمو کې مول پروتو نه دې کې فوري تور باندې لاړو فضل نبی خان موږ نه مخکې ورسره موږ ورپسې لاړو چې موږ او کتن دې مول پروتو بیا هغه مړې موږ اوچت کو سپتال ته لیو بیا هغه کې موږ FIR درج کو په دې سلسله کې چې کوم دی نو موږ ته د ګل آباد کې روډ هم بلاک شو خلکو راته ټایم راکو چې 24 غنټو کې دنه دنه متا سودا باندې مان با گرفتار کوي را ډاډي سپي صاحب رالو موږ دلته موږ ته کې ناستو هدایت کو موږ ته زوم میټینګ کو موږ ته خصوصي هدایت کو نو دې کې چې کوم دی نو زوم ناصر خان او سی ای او صاحب سبوې د سپي صاحب وې چې را دي کې چې سلو پینو غنټو کې دنه دنه بیا موږ دې باندې کار شروع کو موږ علاقې کې خلکو سره ملو شو نغې پرالا دا وې چې راته یو نیمه غنټه غنټه وارو دا هغه نه پس هغه موږ ته دا سلاره او خلا په لار موږ روان شو اخر موږ ملزمانه تور رسیدو ملزمان موږ دې کې دوه ملزمانو دوه ملزمانو گرفتار کو علي قتل دې یو پکې چاړه دې یو تماشه دا چې هغه موږ برامت کوم او بل تاسو دا شاته ولار دي دا ملزمان دا گرفتار شو.